شپږ ومه چورین ته وه اچھا صاحب ستا پرواز لکه پسه ډوډۍ لکه خټکه دي لکه مړه کنه غاښونه مې نشته شي غاښونه یې نشته اعلان یې غاښونه نشته که نه څلور نه یې وه څلور نه یې وه او ګام پکې راوړل دا سړی به ډېر راوړل والے دې په ځان او زه پکې رالم هغه پکې وړاندې هم راوړل ونه شي راکوم اني په نیمه لا ورته دی و ډوړه څه څه کې مصاب نو دا کنټرول دی مالا نظر ته څنګه لري کا دې ورته راوګه کار دا پکې راوړل وای مصاب Aruna nura mana kau? मेरा कमांडर दे रहा है विशाल रखा दावा तुम्हारी मो ऐसा है तारीख क्या होती है जंग अच्छा सीढ़ी क्या तारीख का कुछ अच्छी नहीं लगने पता ना जाए कमांडर दे रहा है ना खासा तारीख ना खासा तारीख ना 150 काला ये सारा मुझे ये से चल दे